شراز بسم الله الرحمن الرحيم تیر کی مصرف ڈیٹا ڈیفینیشن کی دا ٹیبل څخه د ریکارډونو سلیکټول طریقہ ز دکړه دا فیلډونو سلیکټول طریقہ ز دکړه نن راځو پر دې باندې وکړو چې زه د ټیبل کې د فیلډونو ترڅنګ څنګه کولای سم مشخص ریکارډونو انتخاب کم سیم هماغه کیو نه کڅنګ چې موږ سره ډیزاین کوله خپل د ډیسکریپټ څخه کار اخلو چې څخه کار اخلو سکرپټ څخه کار اخلو راځم کریټ پر یو کیو ډیزاینوم ټیبل ز په کول د ضرورت نشته ډیٹا ڈیفینیشن ډایرکټ راځم وتان سلیکټ انتخاب کا سره کوم کار وکم انتخاب کا وتان د اس ټیبل څخه چشې اس ائی ڈی کاما وتان د اس ټیبل څخه ټکی چشې انتخاب کا نیم کام ټک کاما البته د فیلډون چا کول په مش کاما کارو پس وتان د اس ټیبل څخه ټکی چشې انتخاب کا فادر نیم چشې انتخاب کا فادر نیم انټر وهمه او توام چې د کوم ټیبل څخه او ته مقام پرام سټوډنټس د کوم ټیبل څخه سټوډنټس از اس د چې په شکل او ذکر کړی د اس په شکل سره که از سره ونه کوم څه نه نسته د چې په شکل باندې د اس په شکل نه زموږ ټیبل د اس شکل توایف دی د نن ذکر د کوډ کې د ټیبل نوم نه دونه کومه نو سره چې لیکم ما از اس لیکم او د دې ځپر غو سر موږ دونه کار وکړي چې هغه درې پیډونه مزه نه واخل اس ائی ڈی نیم او فادر نیم نه واخل خو زه شرط لرم و هم شرط دا دی چې ائی ڈی غټه سله 50 څخه یا لښ پته څخه نو زه هغه ساده باندې پکو نو ګورل ته کوم تاسو په ساده ویو کې کور کول دا ډایرکټ په کټریا کې لیکل کچې دا چې سي ګریډر دین سي څو سي شپته 50000 چې موږ لیکل اته مثال دار کوم لیکل خو زه په سکیل کې به څنګه کار وکم سکیل کې به موږ تاسو از یو بل انټر مو دا ګوري په سکرپټ کې معمولا دا کالن چې هر ځله کسې په دې منځ مې سکرپټ هغه اند یا خیره ده یعنی از مش کوډ برګه ختمېږي دا به راسم کلیر وکم را بس انټر بوم دا برې ملي کې نو زه شرط کوم چې کوم شرط کوم شرط می دا دی چې اس ائی ڈی له تاسو غټه وي له 50 غټه وي نو اما غره کم کار کو حساب ز پهور پورته وایم ال ته ما سب کټیا کی ته نکل خود ته پهور پورته وایم وام ویر چیر چی څه شو سی اور تان د اس ټیبل ټکی اس ائی ڈی گریټر دین غټه سی له څو څخه له 50 څخه اما غره خبر مې ټول غوسر په هورب مرتول ویر چیر چی د اس ټیبل اس ائی ڈی غټه سی له څو څخه له 50 څخه تاسو ګوري هغه کارونه ماته انتخاب کړی دی چې ائی ڈی له څو څخه غټه ده د 50 څخه یا که زه بل شاید باندې توام اس ائی ڈی باندې توام پر نیم باندې توام ام ایر ویل چیر چی اس ائی ڈی کې اس ټیبل کې نیم مساوي سي لچی سره اوس نو نیم غو نیو ټیکس دی تاسو د ایکسل څخه دا خبره په یاد ولري چې فرمول کې هغه ډاټا چې د فرمول برخه نه و هغه واړه چې ته ویل کې نو هغه البته د پروګرام کې به ډاکومنټ کې برخه نه و شی جوړ نو هغه تاسو ډبل کوټیشن کې ولیکي چې په دې کې ډبل کوټیشن کې نو زه راځم ویل چیر چی اس ټیبل کې نیم چې سره مساوي سي د احمد سره مساوي سي اوس تاسو رنګ کې ماته څوک ښکار کوي احمد پرامیټر هم سیم ورکول سي تاسو کوم پرامیټر هم ورکول کوي اوس د مساوي څخه راوړس پس تاسو پرامیټر ورکول سي په ګډه دین کې تاسو پرامیټر ورکول سي پاره کې د مساوي بڑا سره زړه مې چیرې چې نه مساوي سي ډایرکټ ولې پرامیټر د ډبک پښیم پر ځخلا سم ورته چې انټر نیم ټو فایند اګه چهار مسج تاسو ته لیکي انټر نیم اوس ګزران کا مسج کرا کوي مسج کرا کوي او تاسو څوک په کار ته احمد نو سهار باندې زه دا کیرم کوم ارنم ضرورت انتخاب کوم ماته به هماغه نمشکار کی کم چیز ما غشت نه وی عمران نن ولرم نه کړه دشکارا وی چی اس ټیبل کې نه مساوي سي په دغه پرامیټر سره دا پرامیټر وظیفه دا و چې هغه کرایټیریا مشت ہے په ټیکس باکس باندې بدلی او هغه ټیکس باکس کیرت مخ هم تشکار کی کزه به هغه ټیکس باکس کې هاي راټول کم در کیر پر رزلټ کې ماته ماغه راټول زبکه کې تشکار کی نو دا ټول ډیر زی او آسان اسول یعنی اته تاسو دا کېږي ګور دا کېږي به زه ساختمان لاره هم جوړ کړم کمانډون لاره به هم جوړ کړم ال دا ډیر آسان وي زه اسمه کریټ ته دا کېږي جوړوم سټوډنټ ټیبل ز پکوم په دیکي اس ائی ڈی نیم فادر نیم او راځم په نیم کې څه لیکم انټر نیم هغه کېږي بل جوړ اسول په کمانډون کې دومره ایزی و خو په کوډ کې صرف موږ تاسو دغه کېوري په دې شکل باندې د ساختمان په شکل باندې سره کوم کول وو ملکل هغه مثال کوم کول نو دا د پرمټر میتد او د ډاټا سلیکشن په بده شکل باندې کوم څه نه غوښنه زبښ کی د دې څخه راوړسته نو په بده شکل باندې تاسو کولای شئ مختلف ټیبلونو څخه ډاټا راوخلئ او پرابانه کار وکړئ په دې کې به بل شمول لرو جاینان لرو چې شنو
جانين رو اوتر جان لرو بل انر جان لرو یو څه کړه څه سخت وي خو هغه وخت موږ تاسو په جانونه باندې کار کوي چې موږ تاسو د ملټیپل ډاټا څخه د ملټیپل ټیبلونو څخه ډاټا راخلو د دوه ټیبلونو څخه د درو ټیبلونو څخه اوس موږ څو ټیبلونو څخه ډاټا راوښتل موږ به سبا لخر ان شاء الله پر روان درس کې بیا پر د دوه ټیبلونو څخه څنګه ریکارډ راخلم پیلون راخلم د درو ټیبلونو څخه څنګه پیلون راخلم هغه باندې مشاله پر روان درس کې خبرو کو اوس به دې کې براسو هغه د کیریډ دی څنور موډن به یا پیسلا باندې څنور هغه دلونه چې موږ تاسو ټاپن د کیریډ هغه موږ شامل کو اوس ګوري پدې کې خو ما سلیکټ انتخاب کړو چې موږ انتخاب کړو سلیکټ نو سلیکټ کړو زه په داوه چې اگر ریکارډونه چې ولته کم شرط ما ته ویل هغه به سره کم کی انتخاب میکی زرا زمو سلیکټ پر ځابان ډیلیټ لیکم چې لیکم ډیلیټ لیکم نور هماغه کې وځه دې به سب دار کم کی چې هر نوم زه ته لیکم هغه ریکارډ څه بکې ډیلیټ یې د مثال بڑا زه براسم امیر ډیلیټ کم څوک ډیلیټ کم امیر اوس کوزه دا کړو زم کوم ترانه کړ زما څخه وایو انټرنیم مرته هم څوک پیدا کم امیر نو امیر به سره کم کی ډیلیټ بکې زوین ټیبل کې غري امیر ستان امیر مثلا کوي ډیلیټ بکې د سلیکټ پر ځای چې شو لیکل ډیلیټ مو لیکل نو هغه ریکارډ سره کم څو ډیلیټ څو دا غره کم تاسو اپند هم کاروالا سی دا غره کم تاسو کله سي چی اپډیټ هم کاروي دا غره کم څو نور مته دنه هم بدی کاوي سی خو ال ته به شی پر کلری ال ته نور اپډیټ او دا اپند دا غ ټیبل ته مشخص کول چې ز کم ریکارډ وکم پل توا چا مې اپ سلا باندې کم پل ډاټا وکم پل توا چا کم شکه سو کم نو څه مته یو څه کار غواړی هغه دا غله پر بزې بل کار وکم نو تاسو خدا غشي د کوډ درای هم جوړولای شو نظر ازم دا غشي ور د کوډ را جوړو نو کیرې مې ډیزاین کړل دا غ درې پلم را واخل او راځم دې اپډیټ کوم سره کوم کوم اپډیټ اپډیټ کړتا کرایټیریا چې ما هم مرته ویل کې هغه به ته واخ اپډیټ کړ په چې شی باندې په دې ډاټا باندې اور دا ما چې دلته به ولیکم چې نیو ډاټا نو دا کیرو خو ما جوړه کنټرول اس و هم د کیریټ په نام سره حساب کړو په نام سره کیریټ په نام سره اوس دلته په دې کې زما څخه نوم غواړي سټډنټ ټیبل او ځان چې عمر به زورته لیکم زورته لیکم عمر نو زما څخه البته یو کار بل ته وکړو په دې ششا اول مشه دا نمبر پرمټر خلاصي نو تاسو وڅ چې تبدلوي زورته ما چې زه غواړم چې افغان ته تبدل کړم چې زه زورته لیکم افغان نیو ډاټا چې شته اوس مکمل اړه تبدلوي او ځان څوک تبدلوم عمر تبدلوم تاسو څه غري دلته مې تاسو عمر په تشه باندې واړوي په افغان باندې واړو کیرو په جوړ ده اوس هغه دې ساختمان وګورم نو دا کی ډیزاین کین او راست کیری په ډرون کې مرتاس پاسورو دې لپاره کارول چې کزمش کیری جوړ هغه دغه ساختمان وګورم د مشې سپارا کو پاسورو څخه نو ټول ما غشې دي خو یو څه تغیرات پدې کې ستاب هم هغه رقم کوړ دي پدې کې وایي چې اپډیټ کم څه اپډیټ کا پرسیډنټس کی سټ دغه سټ د ډاټا را پاګه چې سټډنټ ټیبل څخه چې نیم را واخله نیم کم نیم را واخله نو پر موږ تاسو ته وایي چې هغه پرمټر مرته کار کوي کړه یو ټیم نن تغیر خو ته ویل کبد بل کوټیشن کې او کنه ورته لیکه نو زین تیرې ځا کا پرمټر کرے او دوام کړم کې د مو سوفټویر کلاس کو ور چی چی اخو نیو ډاټا ز ور چی چی سټډنټ کی نیم مساوي سه د انټر نیم سره تاسو هغه ته ځنه بریکس پکښه غل کې دا ور کې کوي مشکل نه لري هغه ور کوي کنه ور کوي کنه مسنه نه لري و چیرې چې سټډنټس کزن پکلر کې مشکل سره خاطر لري جلا کړ چې هغه ور کلاس جلا راسي دا غل دی هغه شرط جلا او تراسي نو بده خاطر لري جلا سوي نو دا به چې کېره سره اپډیټ کېره سره دا غل کم تاس کله سره اپند میک ټیبل کراس ټاب ډیلیټ او سره کوم تاسو باندې ویل نو دا غته کې ورګان جوړول په ځنه خاص کوډونه په ځای باندې ځنه خاص رول په ځای باندې په دې کې د ټولو مهم دا دي چې تاسو د معنی د غاده د سلیکشن هیر نه کوي چې ډاټا مو څنګه سلیکټ کوه او هغه څنګه یو رول شرط ورکړي دا غاښه مې تابع پرته راځي کار کوي چې کمانډونه کې ریزې په کوډ کې اوسه هاړو نو تقریبا یو څه پریکټیس غواړي یو څه پریکټیس باندې کې دوه ډیره واري وکړي جوړ کړي په ځین کې مخې